السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. زه دولت خان عمری ستاسو په خدمت کې وار بیا حاضر یم. دا ویډیو کتل ډیر اهم او لازمی ده. که تاسو کمپیوټر کورس شروع کوئ دا اوله ویډیو ده. دا به تاسو لازمی ګوري در پای پرې به ګوري ولې کچیر په تاسو یعنی په دا کې یو شی هم د سمسی شاید و تاته کمپیوټر کی مسلی یا په کمپیوټر کورس کی مسلی زار اغا سلون در شایمه ار اغا رول در شایمه چې د کمپیوټر د کورسو در مخه شروع کولو در مخه به یعنی تاسو ته در شایم. که چیرې په دغه اصولو یا پر دغه شرطو باندې تاسو نسی ولاړ شاید تاسو ته په کمپیوټر کورس کې تاسو ته مسلی وي. هر استاد یو خپل اصول لري، یو خپل شرطونه لري و شاګردان ته یو خپله طریقه لري. نو زما هم یو څه طریقې ما په خپل وضع کړي دي او زه پر هغه باندې کامیابه سوی یم. اکثره شاګردان دا ښه محسوسه کوي. اول شی دا شی یاد ساتئ چې خالی کمپیوټر نه د دنیا هر کار چې وي د هغه دپاره نیت صفا ساتل چې دي دا درګردو بهترینه دي. نو د دې سره یعنی دا نیت وکړئ چې الله تعالی دا زما چې کوم زه علم حاصلوم دا د دین په کار کې زه راولم یا الله. نو د دې دپاره به بیا الله تعالی تا ته ثواب درکوي. دواړه دینی او دنیاوي دواړه کارونه به دواړې فایدې به موجوده وي. دغه اول شی دی چې تاسو به په دماغ کې ایږدئ. دویم شی درګردو مین شی دا دی چې شاګردان اکثره اوقات تاسو لیدلی وي خالی کمپیوټر یو میاشت ووایي یا دوې میاشتې ووایي بیا پرېږدي نیسي ویلی. ډېر خلک دی یوه میاشت یې لا نه وایي او خالی کمپیوټر نه نور داسې سینټر سو انګلیش سینټر سو ټیوشن سو یا داسې هغه د پای پرې ونه ورسي. هغه مین وجې خو مختلف وجوهات راتللی سي، څوک د مصروفیات، څوک د فیس نهونې په وجه سره دی سبق پرېږدي. خو زما په خیال کې د درګردو مین وجه چې ده هغه دی پر خپل ذهن باندې د کاره څخه زیات بوج اچي. هغه دا مطلب ده چیرې یو شاګرد زه اکثره و شاګردان ته دا وایم چې کوم کار ما و تا ته درکړی صرف د هغه سره ریلیټډ ستا کار دی، صرف پر هغه کار باندې پریکټس کول، مزید مخته نه دی په کار چې انسان مثال کې طور پر ما په هوم ټیپ کې کار درکړی ګرځې په انسرټ کې په میلینګ کې په ویو کې په ریویو کې او سات سات په فایل مینیو کې په آپشنس کې په سیټینګ کې په داشیانو کې کار لري. دا د انسان چې کوم ذهن وي هغه بالکل مطلب ګوره د ده ازده نه وي ده ته ګران سي وررئ دا به څنګه وي هررئ دا به څنګه وي. نو ځکه چې زه دا درته وایم چې کوم شی زه در شایم پر هغه باندې پریکټس کوي مزید په کمپیوټر کې یعنی په هغه سافټویر یا ګرځي مه. زموږ مقصد ده چې کوم موږ دغه شروع کوو ما ستاسو سره په روزه کې قول کړی و انشاءالله چې ما زه به دیته په پښتو او په اردو کې زه ستاسو کورس د شروع کوم. نو زموږ اول مقصد دی چې د پښتو ولې چې په اردو کې همثال خلکو کوشش ورله کړی دی لیکن د پښتو دپاره خلکو کوشش نه دی کړی. نو ځکه چې زما کورس انشاءالله تاسو ته به په خپله مادري ژبه کې پښتو کې به وي. کمپیوټر اکثر اوقات موږ دا اورو وایي کمپیوټر یو سمندر دی. دا سمندر مقصد دغه دی چې د دې لامیدو دی د دې انتها نشته. سمندر څخه مقصد دا دی که یو سړی و سمندر ته ودرېږي د ده به یا به ګلاس به پکاري یا به دوه یا به ټانکۍ یا به درې ټانکۍ یا به څلور ټانکۍ داسې کس قطعا نشي کېدی چې دی ګرد سمندر غاړه راواخلي. نو دغه رنګه کمپیوټر هم دی. کمپیوټر هم ډېر دا سمندر دی. کمپیوټر بیسیکلی چې مثال په دې کې دوه مین دغه دی کورس دی. یو دغه دی هارډویر ورته وایي یو سافټویر ورته وایي. هارډویر چې دی هغه محدود دی خو ډیفینیشن مطلب مختصره تعارف د دې دواړو دا دی چې هارډویر د کمپیوټر هر هغه پارټ ته ویل کېږي چې هغه ټچ کېږي په لاس باندې ټچ لاس وړلی سي لکه دغه شان ته چې دی دا ته هارډویر وایي. دا یو میاشت دوې میاشتې کې سړی پرا کورس کولی شي. سافټویر چې دی دا لامحدود دی د دې انتحا نشته.
دا خلق ام سی ایس کیو کی خلق سافٹ ویئر د دې د پاره مثال ډیر مهنت خلق لس لس کال په یو سافٹ ویئر په یو شپ سی مثال دی کوشش کی مهنت کی خو داس نس کېدل چې انسان ګرد په یو واره په دماغ کې نو هر سړی د خپل ضرورت مطابق یعنی کدی یو سړی یو سافٹ ویئر انجینیر جوړی سافٹ ویئر ډیزاینینګ کی نو هغه پر هغه باندې پریکټس کی کوي سړی وای ز د آفس لپاره کار جناخم دغه باندې بیا کوشش کی کوي سړی وای ز د ډیزاینینګ لپاره کار جناخم بیا پر هغه باندې کوشش کی هر سړی د خپل فیلډ سره یعنی پر هغه باندې محنت کوي خو زموږ چې کوم مقصد دی زموږ مقصد دی شارټ کورسز شارټ کورسز څخه مراد د عادي چې کوم نن سبا تاسو ویني جابز وی خدا هغه دپاره کمپیوټر مست وي انګلش مست وي ټایپنګ مست وي دغه شان خو اکثر اوقات د انسان سره ټایم هم نه وي وخت هم نه وي چې د اکیډمي جوائن کړي نو دغه مست دی مړ به شارټ کورسز مایکروسافټ آفس سو د ډیزاینینګ په حواله سره سو اردو په حواله سره سو دا به انشاءالله که خدای کړي مړ په دغه خپل کورسز کې چې دی دا کې به موږ دا وایو اور یو اهم ریکویسٹ تاسو څخه کوم چونکه ما درته ویلې مال زه د خپل علم تاسو در رسول غواړم تاسو یو شی یاد وساتي چې نیت پراخ ساتي لکه څرنګه نیت پراخ مقصد دا دی دا شی تا زده کی صرف در ځانه پرې مې محدود کو یو بل مسلمان رور ته مو ته بای راسه دغه یوټیوب چینل دی هغه مطلب سبسکرایب کړه د دې څخه دا کمپیوټر دا ویډیو دی دا مطلب وی ګوره او شیر دی یو شی مین شی ز ډیر خاص تر تکوم چې دا ویډیو د ډاونلوډ یې دوه در مخه پرا ویډیو کده 15 منټو غي کده 10 منټو غي کده 20 منټو دا ویډیو در سره پرې پای پرې لازمی یې واره ګوري دا زما د پاره مثال تاسو دی دی لکه ماته چې پیس راکی اور بیا کې تی ډاونلوډ وی همستی مرزیدا او کې تی د حالت په یوټیوب کې ګوري همستی مرزیدا چې څومره پر یوټیوب ګوري اغونه مطلب ماته فائدہ ده بینیفیټ دی دا دی لکه تاسو چې ماته فیس راکوي نو دا شی به تاسو په دماغ کې یاد ساتي چې خپل دماغ مثبت کا دا نه چې خالي به ځان په خبر کې نه انډوالان تو واسطه زما و پیج لراسي زما و یوټیوب چینل لراسي سبسکرایب کې د بیل آیکن وي کم وخت زما ویډیو اول واره اپلوډ شي اول نوټیفیکیشن به تعالی درځي نو ان شاء الله ول عزیز مربدا نیکسٹ لیسن سره زو تاسو سره حاضر یم اجازه غواړم خدای په امان.